د اسلام آباد د پروټین سیمه اوسیدونکي حضرت حیات په خپل فارم کې خریړی تولیدوي. هسې خو نور خلک هم مشروم یا خریړی چې په ځینو سیمو کې خوم به هم ورتوي کری او په بازار کې خرڅوي. خو د حضرت حیات او د خریړی د نورو کروندګرو ترمنځ توپیر دا دی چې هغه د دې لپاره یوه سمڅه کیندلې ده. هغه وایي چې د خریړی د تولیدولو دغه طریقه یې په چین کې زده کړې ده. غنمو بوسو، د اری بورا، د اوړو بوسو، چونا، یوریا او چینی، دا شپږ سیزونه مونږ میکس کو، نو دا چې کوم دی نو دومره زیات لکه هیټ واخلي که نه، چې دا بیا مونږ دوه درې ورځې چې کوم دی نو په هغې باندې اوبه اچوو هغه مونږ یخو، د هغې نه پس د هغې نه لفافې ډکې کړو او بیا هغې له سټیم ورکړو او د سټیم نه پس بیا په هغې کې تخم واچوو. حضرت حیات وایي چې د کرکیلې سره د ماشومتوب راهیسې مینه لري، اګر چې د خپله شماریات یا سټېټسټیک ویلي دي. هغه وایي چې د خریړي ډېر قسمونه دي او د ځینو یې ډېره زیاته بیه ده، خو هغه هڅه کوي چې ډېرې خریړي تولید کړي او په ارزانه بیه خلکو ته ورکړي. زمونږ دا کوم مشروم چې دی اوسټر، د دې اوسټر چې کوم دی نو په دراز باندې دی ورکړي دي 4000 روپۍ، دا میټرو کې چې کوم دی ملاویږي 4000 روپۍ. خو زما کوشش دا دی چې لکه د 4000 روپو نه دا سیز راکوس کړم، پیداوار یې زیاتو شي، چې دا عام نارمل خلک هم چې کوم دی نو دا خوړی شي. نو اوس دې وخت کې چې کوم دی نو زه خو دا خپل پیداوار چې زما کوم کېږي دا زه چاینیز له ورکومه په 1500 روپۍ باندې او 1 کیلو، او چې کوم زمونږ پاکستانیان دي او موږ سره کنټیکټ کوي نو مطلب لکه هغې لږ لږ ارزان هم ورکوم. جی، خریړی یو مهم خوراک دی او ډیر پروټین لري. په اکثر سیمو کې ورته د ځمکې غوښه هم ویل کېږي. د همکار عمران یونس سره راشد خټک، مشال ریډیو، اسلام آباد.